أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. previous lecture کې چې کوم دی مونږه کولم لا ډسکس کړو. کولم لا in term of free space in term of material medium چې کوم دی دا مونږ څه کړو ایکسپلین کړو. نن به چې کوم دی زمونږه ټاپک چې کوم دی هغه وایي الیکټریک فیلډ. چې الیکټریک فیلډ څه ته وایي راځو. Electric field چې کوم دی the region around the charge where its effect feel by other object or charge is called electric field. Electric field څه ته وایي؟ سپوز دا زموږ سره څه دی، یو چارج دی، نو د چارج نه هغه ریجن، د چارج نه اراوند هغه ریجن چېرته چې د چارج افیکټ بل چارج څه کوي، فیل کوي، دې ته موږ څه وایو؟ electric field. electric field څه ته وایي؟ د یو چارج نه هغه ریجن، هغه سپیس، هغه ځای چېرته چې د دې چارج هغه افیکټ بل چارج محسوسوي، نو دې ته موږ وایو electric field. ښه داسې هم ډیفاین کولی شي چې زموږ سره یو چارج دی، سپوز د چارج نه هغه اراوند هغه سپیس، هغه ریجن چېرته چې بل چارج څه کوي، فورس ایکسپیرینس کوي، نو دې ته موږ څه وایو؟ الیکټریک فیلډ. صحیح شوله؟ ښه الیکټریک فیلډ چا پیش کړی و؟ الیکټریک فیلډ چې کوم دی دا زموږ سره پیش کړی و فسټلی میچل فیراډی. چا؟ میچل فیراډی چې کوم دی، فیراډی چې کوم دی دې پیش کړی و په څه کې؟ په 19 سنچري کې. د ډایرکشن ښه اوس چې کوم دی د یو فیلډ چې کوم دی یا یو د الیکټریک فیلډ چې کوم دی د هغې ډایرکشن او د هغې سټرینګ چې کوم دی هغه په څه ډیپینډ کوي؟ هغه به ډیپینډ کوي په ټیسټ چارج باندې. سپوز دا زموږ سره څه شو، زموږ سره شو یو چارج موږ سپوز واخیستو او د دې نه اراوند چې کوم دی د دې څه شو؟ الیکټریک فیلډ شو. اوس چې کوم دی دې چارج چې کوم دی کومه ډایرکشن دی یا د دې چې کومه سټرینګ دی کنه دا به ډیپینډ کوي په څه باندې؟ د ټیسټ چارج خپلې به ډیپینډ کوي. مطلب دې نه موږ ټیسټ چارج راوړو که نه، چې ډېر ټیسټ چارج زیات فورس ایکسپیرینس کوو، دې مطلب دا دی چې دا فیلډ چې کوم دی دا زموږ سره ښه دی، سټرانګ دی. څه شی دی؟ سټرانګ دی. دا فیلډ زموږ سره دی سټرانګ دی. که چېرې دې چارج چې کوم دی فورس چې کوم دی هغه کم ایکسپیرینس کوو، مطلب یې لږې محسوسوو، نو دې مطلب دا دی چې دا فیلډ چې کوم دی زموږ سره څه دی؟ ویک دی. څه دی؟ ویک دی. ها اوس د دې ټیسټ چارج ډایرکشن چې کوم دی موږ دې داسې راوړو، دا داسې شی شو، ریپل شو یا داسې ریپل شو، دغه شان به د دې څه وي؟ د الیکټریک فیلډ هغه ډایرکشن هم دغسې وي چېرته چې د ټیسټ چارج ډایرکشن وي. نو د فیلډ ډایرکشن او سټرینګ چې کوم دی ډیپینډ کوي په ټیسټ چارج باندې. صحیح شوله؟ اوس چې کوم دی زموږ سره څه پراپرټیز دي، الیکټریک فیلډ څه پراپرټیز دي. صحیح شوله؟ هغې کې اولنۍ دا ده چې الیکټریک فیلډ از انټرنزیک پراپرټي. الیکټریک فیلډ چې کوم دی زموږ سره څه پراپرټي ده؟ انټرنزیک پراپرټي ده. انټرنزیک موږ بار بار وایو، هغه انټرنزیک پراپرټي هغه پراپرټي چې د هغې څه کاز نه وي معلوم. صحیح شوله؟ لکه موږ وایو دا چارج دی، دې چارج نه چې کوم دی موږ څه وایو؟ یو الیکټریک فیلډ وي که نه، یو ریجن وي چېرته چې د چارج د افیکټ بل چارج محسوسوي، دغه ریجن ته د دې موږ الیکټریک فیلډ وایو. اوس موږ د دې چارج نه د اراوند دا فیلډ ولیدی، دا د دې څه شی دی؟ انټرنزیک پراپرټي ده. هېڅ د دې پته نشته چې د دې دا فیلډ له څه وجې نه دی، دا د دې بس انټرنزیک پراپرټي ده. نو الیکټریک فیلډ چې کوم دی زموږ سره انټرنزیک پراپرټي ده. ښه بل دا چې لایک فیلډ چې کوم دی دا به څه کوي؟ یو بل به کین انټریکټ ایچ ادر. لایک فیلډ یو بل سره به څه کوي؟ انټریکشن راځي. مطلب دا چې دوه لایک فیلډ یو بل سره، لکه موږ څه وکړو دوه پازیټیو چارج، یو فیلډ دا شو یو فیلډ دا شو، دا دواړه به یو بل څه کوي؟ انټریکشن به دې راځي. خو ان لایک فیلډ چې کوم دی زموږ سره
لکه سپوز موږ چارج واخلو نو موږ څه شی واخلو ګریویټي واخلو ګریویټیشنل فیلډ واخلو نو ګریویټیشنل فیلډ او الکتریک فیلډ چې کوم دی دې په منځ کې به هېڅ څه شی به یو بل باندې به څه افیکټ نه وي دې مطلب داسې دی صحیح شوله دریمه پراپرټي چې کوم دغه زموږ سره ده electric field is the 3D region space مطلب electric field به همیشه لپاره 3 dimensional space وي څه شی وي 3 dimension مطلب دا دی سپیر په پام کې وي څه په پام کې وي سپیر ځکه چې موږ څه اخلو چې 3D وي که نه سپیر نو electric field به همیشه لپاره 3 dimensional وي صحیح شوله بله خبره چې electric field never end electric field هیڅ چرې نه ختمیږي مطلب دا دی چې دا چارج دی دا چارج چې کوم دی دې چارج نه به خامخا اراوند څه شی وي یو الکتریک فیلډ وي دا چېرته هم نه ختمیږي صحیح شوله پنځمه خبره الکتریک فیلډ اراوند ا چارج وټ ایور ادر چارج پرزنټ آر ناٹ مطلب د الکتریک فیلډ چې کوم دی د یو چارج نه به موجود وي که چارج بل چارج ای او که نه وي خو د دې نه به اراوند څه شی وي فیلډ به وي لکه دا موږ چارج واخیستو نو دې چارج نه به چې کوم دی که بل چارج ای نو هم به الکتریک فیلډ موجود وي او که چارج نه وي نو هم به زموږ سره څه وي الکتریک فیلډ به څه وي دا به موجود وي صحیح شوله دا شارټ ټاپک و په څه باندې الکتریک فیلډ جنرل زره بیرته درته وایو چې الکتریک فیلډ څه ته وایي الکتریک فیلډ چې کوم دی زموږ سره د یو چارج نه هغه ریجن چېرته چې د چارج افیکټ بل چارج سره کې محسوسوي دغه ریجن ته موږ وایو الکتریک فیلډ الکتریک فیلډ چې کوم دی د دې ډایرکشن او سټرینث او ډیپینډ کوي په ټیسټ چارج باندې چې ټیسټ چارج څونه فورس ایکسپیرینس کړی دی صحیح شوله یا د دې دا ډایرکشن کوم طرف ته دی هغه طرف ته هم د الکتریک فیلډ ډایرکشن وي بیا زموږ سره پراپرټیز اف ډایرکشن کې پراپرټیز اف الکتریک فیلډ په هغې کې اولنۍ پراپرټي دا ده چې الکتریک فیلډ چې کوم دی انټریزک پراپرټي ده انټریزک مطلب دا دی چې د دې څه کاز یې نه دی معلوم چې یو چا نه اراوند دا الکتریک فیلډ ولیدی دویمه پراپرټي دا ده چې لایک فیلډ چې کوم دی دا به یو بل ریفل کوي انټریکټ کوي یا که دوه چارجز وو نو دا که پازیټیو یو بل به ریفل کوي دوه یو پازیټیو یو بل به اټریکټ کوي مطلب دا چې لایک فیلډ به چې کوم دی د دې یو انټریکشن به راځي لکه موږ ګریویټیشنل فیلډ او چارج فیلډ واخلو نو دوی به یو بل باندې څه اثر نه وي ځکه چې لایک فیلډ به یو بل څه کوي انټریکټ کوي الکتریک فیلډ چې کوم دی به زموږ سره 3 ډایمنشنل وي صحیح شوله او الکتریک فیلډ چې کوم دی نه ختمیږي صحیح شوه پنځمه نمبر که چېرې چارج یو چارج سپوز موږ واخلو او دې چارج د بل چارج راوړو او کرا نه وړو یا که دا چارج موجود وي او که نه وي خو الکتریک فیلډ به څه وي یو چارج نه اراوند موجود وي دا شارټ غونډې ټاپک و بس باندې الکتریک فیلډ تھینک یو فار واچینګ